په یمن کې په سوداګری بېړو د حوثي یاغیانو د بریدونو په غبرګون کې د امریکې په ګډون یو شمیر نور ملکونو د یو ګډ ځواک اعلان کړی چې په جنوبی سور سمندر او خلیج یادن کې به استخباراتي معلومات هم شریکوي او ګډې ګزمې به کوي. د امریکې د دفاع وزیر لایټ آسټن د آپریشن پراسپیریټی ګارډین په نامه جوړ د دغه ځواک په اهمیت د نهې په ورځ په بحرین کې داسې رڼا واچوله. 10-15% of global trade د لسنا تر 15% پورې نړیوال تجارت د سور سمندر په لاره کیږي. دغه تجارت بغیر لزنډ او ویرې روان ساتلو لپاره د ټولو ملکونو لپاره مهمه ده او هم د نړیوالو قوانینو په ځای ساتلو لپاره. د ایران ملاتړي حوثي یاغیان وای دوی دغه ګام په غزا کې د اسرایل د پوځي یرغل په ځواب کې پورته کړی. خو د امریکې د ملي امنیت سلاکار جان کربی وای د یاغیانو دغه ګام په ضد نړیواله غندنه زیاته شوې ده. Secretary Austin also convened د دفاع وزیر آسٹن په سیمه کې د درې سلويخ ملکونو د مشرانو د دفاع وزیرانو او نورو اعلی چارواکو سره لیدل کتل کړي. د دې ترڅنګ د یورپی اتحاد او ناټو مشرانو سره هم په دغه مسله خبرې کړي چې امریکا د دغه زیاتیدونکي خطر په اړه څه کوي. د نهې په ورځ په غزا کې د حماس وسلوالو په ضد د اسرایل پوځي عملیات مغسې روان وو چا چې په 8 اکتوبر په اسرایل بریدونو کې 1200 اسرائیلیان وجلی او د 200 نه زیاتې ژوندۍ بوتلی. خو د اسرائیل صدر آیزک هرزوګ وای د حماس د مشرانو سره د خبرو دروازې پرانیستې دي. اسرائیل د بشری مرستو دپاره په جنگ کې د دمې دپاره تیار دی او د نورو بشری مرستو په بدل کې غواړي چې تختبل شوي کسان راخوشې کړی شي او دا ټوله ذمهواري اوس د حماس د مشر یحیی او نورو مشرانو سره ده. د حماس یو چارواکي باسم نعیم د خپلې ډلې دریز داسې په ډاګه کړو. وی آر فرم اور پوزیشن اف کټګوریکلی rejecting to hold any form of negotiations چې تر څو د اسرائیل خوا قتل عام روان وي مونږ د کېدیانو د بدلون په سر هیڅ قسمه خبرو ته تیار نه یو. البته داسې خبرو ته کینو چې پکې د اسرائیل یرغل ختمې دی شي او د فلسطین خلکو ته د مرستو د پاره لار خلاص شي. And opening the crossing to bring in aid and provide the relief to our Palestinian people. هغه ویل د غزا د صحت وزارت د شمیرو تر مخه په فلسطین کې تر اوسه 1,500 کسان وجلې شوي او 250 نور جوبل شوي دي. خو وایس اف امریکا د آزادو سرچینو نه د دغه شمیرو تصدیق نشي کولی. د ويرونيکا اېګلېسيس لپاره بختور شاه، وایس اف امریکا، ډیوا، واشنگتن ډی سی.